تنمشي الله دي مال شالو سمر باني سانغ اي تاسو خي سي انت خدي دا ولي مونږ ته مر مايك نه لېګو چې څنګه مايك راغ تاسو هغه ده بس هغه مې مشه ضرر دې مو چې هغه خبره وکي دلته دا سي کار دی کنه چې ټیک د ټول مشران دي او لکه بیلنس به اپ ډاون کیږي خو مونږ د کیمرې هغه نو یتم ګورو چې هغه سړی چې کوم نن چې ځان جوړي جوړي چې مونږه بل سړی ته ورغلی یو کنه صحیح ده څنګه تاسو خی الحمدلله تاسو خی خیر دی خیر دی بل هغه خبرو سره اتفاق لري اولا هغه زما ماما دي سم ده جی او دا متر زمون دي ټول دا متر دي دا متر دي بس ټول خپلوانی خو هغه ګیلو ک خپلوانو نه ګیلو ک ها او کنه څنګه نو دا ګیلو ک ویره دا وګړه کمې دی وي زو ان شاء الله ملګری ټول وختونه لګیدل دي الحمدلله سم ده جی سم ده تاسو څومره وخت شو دلته زما خپلوا ته کارو شو مطلب مختلف قومون آباد تھی کہ نا خصوصاً دا وزیر قوم سنگ تاسو دلتا ناسی ٹول دا وزیر قوم نہ نمائندگی دستاسوں س سسٹم دا سے دے چے دا نور قومون نہ دا وزیر قوم بدل لے بس خدا خبر دا چے دلتا کہ مطلب چا بندے سے تکلیف راشی انو دا وزیر قوم چے کم دے آغا ٹنگ اشتا دے یونین اشتا دے مطلب کم سڑی دا چھ تکلیف ملاو شی نو مطلب پٹول کم من دیگا سرا مرستا کی گی مطلب ہیلپ سرا کی گی نو سمد جی نور سلی حاس سرا بدل دی دا وزیر دا نور کو من بدل دی کنا صدا سی بس دا وزیر ہو مطلب تاستا بم پتا بھی لباس ہم مطلب لگ بدل دی خجی خجی آو مطلب لنگائی دی چترالائی ٹوپائی دی سمد جی آو نو بس دا سی زونا بدل دی